پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناشته او خپل طالبانو ته قرآن او حدیث او بیان مازدیګر مونځ نه پس دې کې اچانک حضرت جبرائیل رالو عرض یې وکړو یا رسول الله الله پاک را لېږلی ستاخي طرف ته چې کوم طالب علم او چڼی ناست دی ماښام مونځ نه مخکې دلته کې په دې ځای کې ملک الموت د مرګ فرشته به د ده ملاقات کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې خبر واردله چڼی خو نه و د پیغمبر هم خیال هم مزاجه هم مذاقه هم سفر هم حضر او خادم او شب و روز د پیغمبر سره لازم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوچ کے لاړو پل کے جھکا دی لگ داسې غور کې لاړو جبرائیل ورته وی پیغمبره دا طالب هم خبر کا کنه پیغمبره طالب ته بچی دی خو راشه اگر رالو پیغمبر ورته وی چې دا ماښام مونځ نه لږ مخکې به دې ځای کې تا سره ملک الموت د مرګ فرشته ملاقات کوي وہ ملاقات پوش ہوئی اٹھا لے گا یا دیکھو یا خوا طالب نظار شم نہ گھبراؤ شو نہ پریشان شو نہ ماتم نہ جڑا نہ فریاد فوراً وہی لبیک یا رسول اللہ زہ حاضر پر دنیا کے ستا ملاقات ستا زیارت اور ستا سو لمن اور ستا سو قدم اس میں اللہ التغواری التدا اللہ پاک جلوہ جہارا دیدار اور دا اللہ پاک انتخاب نور سغوارم چھوڑ دو کاخ محبت کے دریچے سارے چھوڑ دو کاخ محبت کے دریچے سارے میرے محبوب کے دامن کی ہوا آتی ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوشحال شو 3 منټه پس طالب سر راوچت کو استاد جی یوه خبر ما ته باطن معلوم ما ته خپل ظاهر معلوم ما ته خپل حیثیت معلوم علمی حدود عربه معلوم العملی کارونه راته معلوم زه خو د ګناهونو نه لت پت یم د الله په بارګاه کې زما د مغفرت وسیله کوم عمل کېدی شي لږ وخت پاته دی 10-15 منټ پس به ملک الموت راشي یا رسول الله زما مال هم دی دولت هم دی کور هم دی ګډ بیزې هم دی او دې نه علاوه سره او سپین هم شته چاندي سونه هم شته لږې ټوکړې مکړې زه دا غواړم دا ټول د خدای په لاره کې صدقه کړم او خیرات کړم چې الله پاک ما وبخي او جهنم زما بچ کی اور جنت دراته نصیب کی اور خپل دیدار نه ما محروم نو ګرځي پیغمبر ورته وی صلی الله علیه وسلم تدا دې مال غم مکوا دا مال اوستا نه ده دا د وارثانو ده تاته عمل خیم یو وظیفه خیم مبارک قدم واخلا اغزاد اشتغل بالعلم علم کے ځان مشغول کا قرآن کے ځان مشغول کا ناظرے کے ځان مشغول کا قاعدے کے ځان مشغول دا کتا یو آیت یاد ہے دتا ووروا کاغت یاد ہے اغن وورا حدیث درت یاد ہے دتا ووروا دن دتا یاد دتا قصص یاد دن وورا فقہ مسئلہ دتا ووروا اغن وورا اشتغل بالعلم دے لگ وقت کے قلم راوالا کاغذ راوالا علم لکھا علم نقل کوا علم تکرار علم مطالعہ علم اڑول را اڑول دیکھے با ملک الموت راشی بچیا چہتا روح قبض کئی جنت نبا جنتی پروٹوکول سرا جنتی فرشتوں سرا تاتا جنتی لباس پہنا کر ستا روح با اچتا کی برب آسمان تو رسائی دا علم لبرکتا اشتغال بالعلم لبرکتا دا علم مطالعہ لبرکتا دا قرآن دا خالقا نن دے گلشن سرا تاسم تللی مونگ ڈور تللی دا مونگ دا نجات کشتای دا برکات کشتای دا را مضبوط دا کئی دا دے تعاون کوئی دا دے نصرت کوئی تاسو دیکھ کولے محنت کرے دے دیکھ کولے مجاہدہ کرے دا دیکھ کولے تعمیرات مو کرے دیکھ کولے نقشہ دا اور خرچے مو کرے دی دا جنت کشتای دا انشاءاللہ یہ وقت برازی تاسو ٹول ستاسو اولاد ٹول خاندان ٹول برادری ٹول معاونین ٹول حاضرین ٹول دیکھ کشتی کے ناس دب دب پولیسرات کشتی جوڑشی اور سب کو اپنی جھولی میں بٹھا کر پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن اور جھولی میں اتار دے گی اور آخری خبرہ داما شمان ناس دی دے قرآن ختمنا کر دی پہ خپے کا خوشحالی آئی
داسې خپه خپه یې دیګونه بیګونه شته که نه چې دیګونه هم شته خوشبو ورته نه ده راغلی خپه یې که خوشحال یئ په زوره خپه یې که خوشحال یئ قیامت ورځ به پیغمبر میدان معاشر کې د پل صراط په دې سر به ولاړي دا طالبان به پیغمبر ته مخامخ ولاړ پیغمبر به دی ته ګوري دی به پیغمبر ته ګوري د دی نظر د پیغمبر چهره انوار باندې د پیغمبر منور سترګې د دی په مخ باندې د مدرسې برکت دی سعادت دی د دې علم برکت دی سعادت دی د حفظ القرآن ناظره او قرات و تجوید هغې برکت او سعادت دی د مولانا نور الرحمن صاحب حقانی داغه مهنت مجاهده او ریاست دی نن خدای پاک مونږ ته دی کېنولی دي زمونږ نظر د دوی په چهرو تاسو به وګورئ چې کله دستاربندي کېږي خدای به تپوس کوي حقانی تاثر راوړی دی زبا الله پاک ته وایم لویه خدایا رب ذوالجلاله ما سره څه عمل نشته اخلاص نشته الهیت نشته ما هغه ګناهګار سترګې راوړې دي چې دغو سترګو سره ما د قرآن هغه طالبان کتلی دي چې په دی به میدان معاشر کې د دی په چهرو د پیغمبر نظر او د دی نظر د پیغمبر په چهرے ما هغه چہرے کتلی دي رب فرمائے گا اتنی بڑی نسبت ہے میں نے تمہارے گناہ معاف کر دیے جہنم کے دروازے بند کر دیے اور جنت کے لیے دروازے کھول دیے ہیں تاسو مونږ ټول انشاءالله د دې قدر به کوو سرپرستی به کوو خدمت به کوو تعاون او نصرت به کوو به که نه کوو په زور تعاون به کوئ که نه ما ته افسوس دی ما د حضرت مولانا عرفان الله سره وخت واخیستو خپل وخت مې پکې واچولو بخښنه غواړم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین